نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله جل شأنه دې چیرې وبوټي کېټې پوي دې هېرې د انسانانو لپاره هر هغه شی چې هغه زموږ اساس په نظر راځي او په نه راځي، دا ټول الله جل شأنه د انسان د پیدې لپاره پیدا کړي دي او انسان د خدمت کې لګوځي. پای کې یو جوړې بوټي هم دي چې دې کې الله جل شأنه قسما قسم پوائے دی شیری یو داغی نمگ دس یو بیماری اخلو نن دا آغا بیماری بارا کی زمانگا خبر علا چی باز کسان پا منائی کی پی پی یا بکی وی نئی آو یا بکی پی پی رازی را بکی نو رازی را بکی وی نئی رازی آو دا آئی پا جبانی سکی گی آغا دا بال بچو قابل نرے او بال بچ دغه نه کیږي. نو دا چونکه د بچپن مسله نه ده، دا مسله چونکه اسانه ده، مونږ د جړی بوټی نه داسې یو سپوپ تیار کړی دی چې الله جل شأنه فضل سره چې چا نمبر کو دا هغه په منی کې چې کوم پیپ دی هغه الله جل شأنه ختموي، کوم وینه پکې راځي هغه پکې ختمیږي. او چې سپرم کم دی هغه سپرم بالکل سره برابریږي، جراثیمی سټ کیږي. نو د هغې دپاره مونږ یو سپوپ تیار کړی دی او چې چاله ورکو الله جل شأنه پیدا ورکوي. او تاسو زمونږ د دکان وزټ کولی شئ، زمونږ دواخانه ده په شبقدر کې جلال خان مارکیټ کې، ګل دواخانه شبقدر، دا مسکین نهانی سره نږدې جومات دی او جومات باندې زمونږ بورډ لګېدلی ګل دواخانه شبقدر. او تاسو دا پروګرامونه نه بل هر قسم علاج لپاره که زنانۍ مردانۍ پوشیده شام اسام پوشیده سام امراض دی دا ټولو د علاج لپاره انشاء الله تاسو زموږ د دواخانه وزیر کولای شئ، راتلی شئ او الله جل شأنه به انشاء الله شفا هم پکې درکوي. دا به دا دوایې نه دي جوړې بوټي، الله جل شفا یې ده او بل نه شفا ورکولو الله جل شأنه دی. د ګل دواخانه شبقدر یا ساتئ په یوټیوب کې زموږ خپل چینل دی ګل دواخانه شبقدر، او دا چینل تاسو خدمتګار دی سبسکرایب هم کوئ او شیئر ایک بھائی چې خامخا چاته خو څه پیدا ورسی کنه. او بل زموږ نمبر دی 0303-82-64-95 او بل نمبر هم دی 0303-55-84-96. ګل دواخانه شبقدر تاسو بالکل راتلی شئ او رابطه هم کولی شئ، پټی ټپون باندې هم تپوس کېدلی شئ او دواخانې ته هم راتلی شئ. انشاءالله ډېر داسې شینه ناشنا شینه پکې موږ سره ملاویږي چې ټول د انسان د پیدې لپاره دي. هر هغه بیمار چې هغه زنانه وي که نارینه وي، هر قسم پوشیده امراض پکې چاته ویلی نه شي، نو هغه کسان راتلی شي انشاءالله پرده کې خبره کولی شي او د هغې مطابق انشاءالله مونږ به ورته وی ورکوو. الله جل شأنه بله شفا ورکوي. الله جل شأنه دې مونږ تاسو ته په دې باندې عمل کړو. الله جل شأنه دې زموږ استاسو د راتګ د خیر او د شفا سبب وګرځي. جزاکم الله خیر.